اوکې ملګرو نن به موږ په ورک باندې ډېر اگزامپلز کوو چې یاره موږ دا ښه انډرسټینډ کړو. نو په تیر ویډیوز کې ما تاسو ته ویلو چې یاره ورک موږ له دا مجر کوي چې یاره د دې یوې باډي نه دې بلې باډي ته چې د انرژي ټرانسفر شوه نو دا څونه ده. دغه ټرانسفر اماونټ اف انرژي موږ په ډاټ پراډکټ اف د فورس اینډ ډسپلیسمنټ باندې معلومو، یا په اف ډاټ ډي باندې یا په ډي ډاټ اف. بل لازمي خبره ما تاسو ته دا کړل وه چې یاره د اف ډاټ ډي نه مطلب دا دی د کامپوننټ اف د فورس دیٹ از along the line of action of the displacement vector. یا د خیر د په ډایرکشن کې وي یا د اپوزیټ وي خو د along the line of action دی وي د دغه ډسپلیسمنټ ویکټر. سیمیلرلی دغه قصه د ډي ډاټ اف لپاره هم ده چې یاره د ډسپلیسمنټ ویکټر هغه کامپوننټ کوم چې د فورس ویکټر along دی یا دا په ډایرکشن کې دی یا هغه د اپوزیټ دی، ځکه ورک د دې دوو نه معلومیږي. ملګرو ما بیا تاسو ته ویلو چې یاره په ورک کې دا خبره ډیره زیاته لازمي ده چې یاره موږ ورک معلوم کو خو د کم فورس د وجې معلوم کو. مثال په تور باندې زه تاسو ته وایم چې لیټ سپوز دا یو کولی دی، اوکې جی، او دا کولی په خپل سر باندې سامان وړي د دې A پوینټ نه ځي دی B پوینټ. اوکې جی، this کولی از moving from A to B going from A to B. خو په دې کولی باندې په سر باندې لپاسه سباکس پروت دی، سامان دی. اوکې جی، لیټ سپوز د دې باکس چې ماس دی نو هغه فار ایگزامپل دی 5 kg. لیټ سپوز اٹ از carrying 5 kg weight mass from A to B. اوس زه تاته ویم چې یاره په دې کې ورک معلوم کړه. نو اوس ورک د کم فورس د وجې معلوم کړم، دا خبره ډیره زیاته لازمي ده. اوکې که زه تاته ویم چې یاره دلته ورک معلوم کا due to the weight of the box. اولنۍ خبره زه دا کوم. دویمه خبره زه دا کوم find work due to normal force on the box. په دې باکس چې څومره نارمل فورس لګي د دغې د وجې ویټ معلوم کا. اوکې تھرډ زه دا ویم چې یاره ورک معلوم کا ډیو ټو اپلایډ فورس. ملګرو اوس ګورئ زه اول ورک معلوموم ډیو ټو دی ویټ اف دی باکس. نو اوس ګورئ ورک برابر دی د ډبلیو کاس تیټا ډسپلیسمنټ. اوکې ویټ دلته به زما سره برابر شي د ام جی کاز تیټا او ډسپلیسمنټ ویکټر. اوس ورک برابر شو ماس ته 5 kg جی لیټ سپوز 10 دی. نو ملګرو تاسو اوس وګورئ چې د دې باډي ویټ داسې ډاون ورډ ایکټ کوي. اوکې جی، جبکې ډسپلیسمنټ داسې کور کیږي. نو د دې دوو ویکټرز په منځ کې چې دلته کوم انګل دی هغه 90 ډیګري دی. اوکې 5 ملټیپلایډ بای 10 او تیټا ویلیو دلته راغله 90 ډیګري او ډسپلیسمنټ لیټ سپوز د دې ځای نه د دې ځای پورې چې کوم دی هغه دی 5 میټر. ناو so this is 5. No, the cos 90 value 0 da. Okay, we all know from the trigonometry that the cos 90 is 0. So 0 multiplied by anything, it will give me 0 joule answer. So the work due to the weight of the box is 0. ما تاسو ته ویلو چې دا خبره ډیره زیاته لازمي ده چې یاره زه ورک معلوم کم خو د کم فورس د وجې معلوم کم. نو د ویټ د دې باکس د ویټ فورس د وجې چې کم ورک دی دا کولی چې د A نه B ته ځي نو د دغې باکس د ویټ د وجې ورک 0 دی. سیمیلرلی که زه د نارمل فورس د وجې وګورم نو ملګرو دلته وګورئ د دې باډي دا سکل چې کم ده دا ویټ سپورټ کوي. او ما تاسو ته ویلي وین اټ از ا لیول سرفیس په تیرې ویډیو کې نو بیا به نارمل فورس د باډي د ویټ برابري. نو که زه د نارمل فورس د وجې ویټ معلوم کم یعنی ډیو ټو د نارمل فورس د ورک معلوموم نو ورک په برابر شي n cos theta d. We have the value of the n equal to the weight of the body او weight of the body څونه دی چې 50 نیوټن ځکه m5 دی او g 10 زاخلم. اوکې جی، so it is 50, it is equal to the weight of the body, but again here the theta is 90 degree and the displacement is 5. answer ما د 0 جول میلاړیږي ځکه چې د cos 90 ویلیو هم د 0 برابر ده. ځکه دلته تاسو وګورئ د نارمل فورس او د ډسپلیسمنټ ویکټر په منځ کې چې کوم انګل دی هغه 90 ډیګري دی.
نو ملګرو ما دا خبره کوله چې دا خبره ډېره زیاته لازمي ده چې یاره زه ورک د کم یو فورس د وجې معلوم کړم. سیملرلی که زه وایم چې یاره زه ورک معلوموم ډیو ټو د اپلایډ فورس، نو ستاسو وګورئ دا کولی چې د A نه B ته ځي. if this body is moving from A to B and let's we assume that the applied force acting on it is 50 Newton. اوکې جی، نو زه اوس د دې اپلایډ فورس د وجې که ورک معلوموم نو برابر شي د F applied cos theta D. applied force دی 50. اوکې جی، د اپلایډ فورس او د ډسپلیسمنټ ویکټر په منځ کې چې کوم انګل دی هغه 0 ډیګري دی. هغه څه دی جی؟ 0 ډیګري. او cos 0 ډیګري د 1 برابر دی او ډسپلیسمنټ دی 5، نو دا به شي cos 0 د 1 برابر دی، نو دا به مالا انسر راکړي 250 جول. 250 جول. سو موږ ولیدو په دې اگزامپل کې چې ورک ډیو ټو د ویټ اف د باکس از 0. ورک ډیو ټو د نارمل فورس ایکټینګ آن د باکس، کوم چې سکل په دې ویټ باندې په دې باکس باندې به بره فورس اپلای کړي د هغې د وجې هم ورک چې کوم دی هغه 0 ډیګري دی. بٹ د ورک ډیو ټو د اپلایډ فورس از ناٹ 0. ورک د اپلایډ فورس د وجې 0 نه دی. سیملرلی ورک ډیو ټو د فرکشنل فورس ول ناٹ بي 0. هغه به هم چې کوم دی 0 نه وي، ځکه چې فرکشن به دې طرف ته لګي او ډسپلیسمنټ دې طرف ته کور کېږي، نو اگین اٹ ول کم آؤٹ ا نیگیټیو ورک. اوکې جی، په دې باندې ملګرو یو بل اگزامپل کوو، یو ډېر لازمي اگزامپل پې کوو. دا خبره تاسو یاد وساتئ چې یاره د F ډاټ D مطلب دی د کامپوننٹ آف فورس along the displacement vector and D dot F means the component of displacement along the force vector. Okay, یو بل important example په دې باندې کوو ملګرو. let's suppose زه وایم دا یو inclined plane دی. اوکې جی، دا یو inclined plane دی او په دې inclined plane باندې فار ایگزامپل دلته یو باکس دی، دا یو باکس دی او د دې باکس ماس دی لیټ سپوز 5 کیلوګرام او دا د دې A نه ځي دې B ته. اوکې جی، this box is moving from A to B. now زه وایم چې په دې پرابلم کې ته ورک معلوم کا. اول وایم ډیو ټو دی ویټ، ډیو ټو دی ویټ. دویم وایم ورک معلوم کا ډیو ټو دی نارمل فورس، due to the normal force. And let's suppose I take this value is 60 degree. The angle چې کوم دی angle of inclination let's suppose دا 60 degree دی. ملګرو let's suppose دا داسې یو inclined plane دی او دا angle براشي 90 degree. نو اوس ګورئ 60 د triangle درې وانه angle برابر وي د 180 degree. So 60 plus 90 بس شي جی it will come out 150 degree. So this force this angle will be 30 degree. This angle will be 30 degree. لګر اوس ګورئ زبدا دې ریزولوشن وکم. لیټس دې ته موږ ګورو ډسپلیسمنٹ داسې کور کیږي. ډسپلیسمنٹ is in this direction. Okay ji, this is displacement and let's suppose the displacement is 5 meter. Okay, the A نه چې دی B ته ځي نو د 5 میټر ډسپلیسمنټ کور کوي، یعنې د دې A B لینګ چې کوم دی هغه 5 میټر دی. مګر اوس وګورئ که زه ویټ ته وګورم نو ګورئ ویټ همیشه د ځمکې سره 90 ډیګري انګل جوړوي. اوکې لیټ this is weight vector. اوکې جی، and د دې weight vector ویلیو به د څه برابر شي د mg. m زما سره دی 5 او د g ویلیو به زه والم 10. So it will come out 50 Newton. ملګرو اوس وګورئ ما تاسو ته دا خبره کړله چې په ورک کې دا خبره زیاته لازمي ده چې یاره د کامپوننٹ آف د فورس along the displacement vector. اوس وګورئ زه به دا ویټ ریزالو کوم. ګورئ ډسپلیسمنټ دې طرف ته کور کېږي، نو زه به د ویټ هغه کامپوننٹ راوباسم کوم چې د دې ډسپلیسمنټ ویکټر په لاین اف ایکشن وي، یا د په ډایرکشن کې وي یا د اپوزیټ وي. اوس ګورئ دی چونکې ډاونورډ دی نو د دوه کامپوننټس چې راځي هغه به هم ځمکې طرف ته وي. اوس ګورئ په 90 ډیګري او موږ د بلو باسو، یو د کمپوننټ دا راغی، یو د کامپوننټ دا راغی. اوکې لیټس دس انګل از 90 ډیګري، ځکه چې د دوو کامپوننټس په منځ کې انګل چې کوم دی هغه 90 ډیګري. دا نیټ فورس دی، یو بچی دا راغی یو دا راغی. دی یو ته لیټ سپوز ما ډبلیو ایکس وي او دی یو ته لیټ سپوز زه ویم ډبلیو واي.
اوکې جی اوس دا انګل معلومول غواړي چې وټ ویل بي دس انګل اوس ګورئ دا لاین دې لاین ته پیرلل دی اوکې او دا لاین دې لاین ته پیرلل دی نو چې دا انګل 30 ډیګري دی دا انګل به هم 30 ډیګري اوکې جی زه اوس د ډبلیو ایکس ویلیو معلوم اوکې په دې باډي باندې چې کوم نارمل فورس دی هغه به برلېږي دیس از نارمل فورس اوکې زه د ډبلیو ایکس ویلیو معلوموم نو په دې ټراینګل کې دا بیس دی اوکې جی دیس از هایپاټینیوس and this one is perpendicular نو ملګرو بیس همیشه برابر وي د هایپاټینیوس کاس تیټا نو سیمیلرلی کدا بیس ته نو بیس برابري د هایپاټینیوس ویلیو د ډبلیو او کاس تیټا راغی اوس وګورئ د ویټ ویلیو د 50 او د کاز ویلیو د 30 ډیګري کاز ویلیو د 30 ډیګري اوس ډبلیو ایکس زما سره برابر راغی 50 multiplied by the cos 30 degree value د 0.866 calculation کې د دې موږ وکړو د موږ له ویلیو راکې اوکې جی similarly که زه د ډبلیو واي ویلیو معلومه کم نو ډبلیو واي په دغه ټراینګل کې پرپینډیکولر دی this is perpendicular او پرپینډیکولر برابر وي د هایپاټینیوس ساين تیټا نو هایپاټینیوس ډبلیو دی او ساين تیټا نو د ډبلیو ویلیو دلته چې د ملګرو هغه د 50 او ساين اف theta da 30 degree okay ji no sin 30 the 1 over 2 barabar de this will give me 25 newton similarly ملګرو یاد وساتئ چې دا weight همیشه ځمکې ته په 90 degree لګي یعنی د ګراوند سره 90 degree انګل جوړي او نارمل فورس د سرفیس سره چې کوم دی 90 degree انګل لګي اوس وګورو نو ما ته وایي چې اولنې پارت دا دی چې ته ورک معلوم کا ډیو ټو ویټ ورک معلوم که ډیو ټو ویټ اوس خبره دا ده چې د ویټ د وجې ورک معلوموم خو د ویټ د کم کامپوننټ د وجې به ورک معلوموم نو ما تاسو ته بار دا خبره وکړه چې د کامپوننټ اف فورس الانګ د ډسپلیسمنټ ویکټر نو اوس ګورئ د دې ویټ دوه کامپوننټس دي یو دا دی یو دا دی الانګ د ډسپلیسمنټ ویکټر چې کوم دی هغه ډبلیو ایکس دی ګوره ډسپلیسمنټ داسې تور کیږي ډبلیو ایکس داسې دی لاین اف فکشن خو د دوانو الانګ د سیم لاین دی اوکې جی نو زه به اوس د دې د وجې ورک معلوموم ګوره ما دې د ویټ د وجې ورک ویلې خو د ویټ د کم کامپوننټ د وجې ډیفینیشن فالو کیږي د ډبلیو ایکس د وجې د دې ډبلیو واي د وجې نه دی ځکه ډسپلیسمنټ داسې دی ډبلیو واي داسې دی دا نارمل فورس دی اصل کې دا ډبلیو واي نو ما ته وایي چې ورک ډیو ټو ویټ معلوم کا نو اوس په ورک چې کوم دی برابر شي د ډبلیو ایکس اوکې جی cos theta displacement vector نو اوس وګورئ د ډبلیو ایکس ویلیو څه دی جی هغه د 50 multiplied by 0.866 او د دوی په منځ کې انګل څه دی it is 180 degree او د displacement value د 5 نو اوس ورک په سم راشي جی 50 او 5 چې شي نو دا به شي 250 multiplied by 0.866 او د cos 180 value د -1 دې calculation وکړئ دا به موږ له value راکړي but this value will be negative okay ji because it is a negative work displacement داسې دی او the weight component along the displacement vector د opposite دی so it will give me a negative work دا به value موږ له راکړي okay اوس راځو چې یاره موږ ورک معلوم کو due to the normal force ملګرو ما تاسو ته په تیرې ویډیو کې ویلو چې نارمل فورس د باډي د ویټ برابر هم کېدی شي دا د برابر هم نشي کېدی که پرس که یو فلیټ ګراوند یو فلیټ سرفیس نو په دې کیس کې به نارمل فورس د باډي د ویټ برابري اوس دا یو انکلاین سرفیس دی نو په دې کې نارمل فورس د باډي د ویټ نه دی برابر تاسو اوس وګورئ جی نارمل فورس د سرفیس سره 90 ډیګري انګل جوړوي نو تاسو که د ویټ دی او کامپوننټ ته وګورئ دی هم د دې سرفیس سره 90 ډیګري انګل جوړي نو په دې کیس کې چې کوم نارمل فورس ته هغه برابر دی د ډبلیو واي د ډبلیو واي برابر دی اوکې جی بیکاز دا هم د دې سرفیس سره 90 ډیګري انګل جوړي دا هم نو د دې ویټ چې کوم دا دوه بچی راغلل یو ډبلیو ایکس یو ډبلیو واي د ډبلیو ایکس د وجې ورک کیږي اگر چې نیگیټیو ورک دی خو ورک خو دی او ډبلیو واي چې کوم دی دا نارمل فورس بیلنس کوي نو اوس د وجې ورک ګور ملګرو نو ورک په برابر شي د نارمل فورس د وجې n cos theta d n cos theta
डी. اوس د ان ویلیو د څه برابر ده؟ د ډبلیو واي برابر ده، او د ډبلیو واي ویلیو چې کوم دا هغه د 25 نو دا راغی 25. خو د نارمل فورس او د ډسپلیسمنټ په منځ کې څونه انګل دی؟ 90 ډیګري. ګوره دا ډسپلیسمنټ دی او دا نارمل فورس دی، نو د دو په منځ کې دا کم لیټس دس از نارمل فورس، نو دا انګل 90 ډیګري راځي. نو cos 90 ډیګري د ډسپلیسمنٹ ویلیو 5 ده، خو cos 90 چونکه 0 انسر راکوي نو 0 ملټیپلایډ بای دس ټرم اټ ویل come out 0. ملګرو دې پرابلم کې موږ وکتل چې ورک ډیو ټو د نارمل فورس از 0. ورک ډیو ټو د نارمل فورس از 0. ما ته هغوی ویلو په پرابلم کې وي ته ورک معلوم کا ډیو ټو د ویټ اینڈ ډیو ټو د نارمل فورس. ویټ موږ ریزالو کو دوو کامپوننټس ته، یو ډبلیو ایکس راغی یو ډبلیو واي راغی. ډبلیو ایکس نیگیټیو ورک کوو جبکې ډبلیو واي چې کوم دی هغه نارمل فورس چې کوم دی دغه کامپوننټ هغه بیلنس کوو. نو موږ وکتل چې د نارمل فورس د وجې ویټ ورک 0 دی، جبکې د ویټ د ډبلیو ایکس کامپوننټ د وجې ورک 0 نه دی بلکې نیگیټیو دی. اوکې په دې باندې یو بل پرابلم کوم ملګرو، ډېر لازمي دا خبره بس یاد ساتئ چې په ورک کې به موږ د فورس هغه کامپوننټ اخلو کوم چې د ډسپلیسمنټ په لارې دی، یا به د ډسپلیسمنټ هغه کامپوننټ اخلو کوم چې د فورس په لاره باندې دی. اوس دې پرابلم ته ګورو ملګرو، دا اگزامپل زده کوو. دس از ا ویری امپارټنټ اگزامپل. زه وایم داسې یو سیمی سپیریکل شیپ دی داسې، اوکې جی، او د دې نه د دې سنټر نه داسې یو راډ چې کوم دی هغه لاندې راغلی دی. د دې راډ د دې ویښ سره په دې ځای کې ماس اټیچ شوی دی، اوکې جی، او د ده لیټس دس از او، نو دا زما سره ریډیس دی. دس از ریډیس. This is a very important problem. کوم چې به ټول کانسیپټ کلیر کړي ملګرو. اوس ګورئ په دې ځای کې لیټ سپوز یو فورس لګي، اوکې جی، یو فورس چې کوم دی لګي، نو تاسو وګورئ چې د دې فورس د وجې به دا باډي داسې موشن کوي جی، دا به دې ځای ته راشي، اوکې، دا به دغه ماسي. اوس دا اګین ریډیس دی and this is theta. this is theta. اوس ما ته وایي چې یاره ته ورک معلوم کا ډیو ټو دس اپلایډ فورس، ډیو ټو دس اپلایډ فورس. نو اوس وګورئ ملګرو دا باډي چې کوم ده په ده باندې چې کله فورس ولګېدو نو د دوه قسمه ډسپلیسمنټ کور کو. یو د دا ورټیکل ډسپلیسمنټ کور کو په بره باندې لاړ، اوکې جی، خو د دې فورس او د ورټیکل ډسپلیسمنټ په منځ کې انګل 0 دی، نو ګوره ورک نه کېږي، اټ از ا 0 ورک. سیملرلی دا باډي د دې پوزیشن نه یعنی د دې ځای نه لاړ دې ځای ته، اوکې جی، نو دا هریزنټل ډسپلیسمنټ دی. دا څه دی جی؟ هریزنټل. ما تاسو ته ویلو چې مطلب دا دی چې د کامپوننټ آف فورس that is along the displacement vector or the component of displacement vector that is along the force vector. نو اوس ګوره د دې یو خبره زه نه کوم ځکه دا کامپوننټ د فورس په ډایرکشن کې نه دی، خبر باندې پوهېږئ، دا 0 ورک کوي. نو اوس په راشو دی یو ته، اوکې چې دا ډي ایکس ته، نو دا ډي ایکس په لاول معلوم دا به څنګه معلومو؟ دې رایټ انګل ټراینګل ته تاسو وګورئ، دا یو رایټ انګل ټراینګل دی، اوکې جی، دا یو رایټ انګل ټراینګل دی. نو د دې تیټا په لحاظ سره دا ځای چې دی دا زما سره بیس دی، اوکې جی، اینډ دس ریډیس از هایپاټینیوس، او دا ډي ایکس چې کوم دی نو دا زما سره بیس راځي، اوکې. اوس بیس برابر دی د هایپاټینیوس کاس تیټا، بیس برابر دی د هایپاټینیوس کاس تیټا. ګوره زه د دې ډسپلیسمنټ ویلیو معلومه کړم او فور زما سره شته او د دواړو په منځ کې انګل 0 ډیګري دی، نو کېږي په اسانه باندې د بیس ویلیو د ډي ایکس، اوکې جی، د هایپاټینیوس ویلیو د آر اینډ کاس تیټا. سو دا د ډي ایکس ویلیو راغله. زه اوس ورک معلوموم ډیو ټو دس اپلایډ فورس، نو برابر شي د اف کاس تیټا ډي ایکس، اف کاس تیټا ډي ایکس. ډي واي بنالم ځکه هغه د فورس په ډایرکشن کې نه دی. ګوره چې د فورس په ډایرکشن کې یا د دغه یا د په ډایرکشن کې فورس او ډسپلیسمنټ یا یو بل ته اپوزیټیو ورک پکېږي، خو که داسې شو یا داسې شو فورس او ډسپلیسمنټ نو بیا به ورک نه کېږي. نو اوس ګورئ ورک برابر شو اف زما سره شته، اوکې جی، اف ته، او د دې ډسپلیسمنټ ډي ایکس او د فورس په منځ کې انګل 0 ډیګري دی، نو کاس 0 ډیګري، او د ډي ایکس ویلیو ده آر کاس تیټا، آر کاس تیټا. نو ورک دلته زما سره برابر راکړي، کاس 0 د 1 برابر دی د اف آر کاس تیټا،
د اف آر کاس تیټا. دې به ټول پوه شو. ملګرو دا خبره لازمي ده چې یاره د کامپوننټ اف فورس along د ډسپلیسمنټ ویکټر د وجې به ورک کیږي یا د کامپوننټ اف د ډسپلیسمنټ along د فورس ویکټر د دې د وجې به ورک کیږي. دا باډي د دې ځینې دې ته تللی ده نو د ورټیکل ډسپلیسمنټ هم که ورکړلی هاریزنټل هم که ورکړلی د دې ورټیکل ډسپلیسمنټ او د فورس ورک نشته. اوکې جی ځکه ډیفینیشن کې زه بار بار ویم چې along د ډسپلیسمنټ ویکټر یا د کامپوننټ اف ډسپلیسمنټ along د فورس ویکټر نو که موږ دې ډي ایکس ته وګورو دا هاریزنټل فاصله ده که ورکړله نو دا along د فورس ویکټر ده د دوی په منځ کې انګل زیرو دی نو د ده د وجې ورک پاسبل دی ورک کیږي او هغه د څه برابر دی د اف آر کاس تیټا. ملګرو اوس راځو چې یاره مونږه پازیټیو ورک نیګیټیو ورک وپېژنو چې د دې کانسپچولی مطلب څه دی. نو پازیټیو ورک به هله کیږي پازیټیو ورک ته راځو چې یاره د دې کانسپچوال مینینګ چې کوم دی هغه څه دی. اوکې جی نو یاد وساتئ چې کله فورس ویکټر او ډسپلیسمنټ ویکټر په یو ډایرکشن کې نو بیا به ورک چې کوم دی هغه به پازیټیو وي. خو دا خبره داسې هم صحیح ده او زه داسې هم ویلی شم چې کله د تیټا ویلیو اوکې جی چې کله د تیټا ویلیو د 90 ډیګري نه کمی ګوره کاز 90 ډیګري د زیرو برابر دی کاز زیرو د 1 برابر دی نو کله چې د انګل ویلیو د زیرو د کاز ویلیو د زیرو نه د زیرو ډیګري نه د 90 ډیګري پورې ځي دی ماله پازیټیو انسر راکوي د 90 او د 180 ډیګري په منځ کې بیا دی ماله نیګیټیو انسر راکوي. دې خبرې مطلب دا دی چې کله اکیوټ انګلو چې کله د فورس او ډسپلیسمنټ په منځ کې اکیوټ انګلو ورک په پازیټیو وي. اوکې دا خو د دې یو نیومریکل مینینګ دی بټ وټ ډز اټ مینس کانسپچولی. ملګرو دا خبره یاد وساتئ پازیټیو ورک مینس دیٹ we are transferring we are giving energy to the body we are transferring energy to the body. د دې پازیټیو ورک نه کانسپچوال مینینګ دا دی چې یاره موږ باډي له انرژي ورکو چې کله موږ باډي له انرژي ورکو د کاینټیک انرژي به سیوا کیږي. پوه شو په خبره یعنی پازیټیو ورک دا دی ګوره زه دې باډي له انرژي ورکوم this is positive work means that we are giving energy to the body. نو اوس که موږ د دې اگزامپل ته وګورو ملګرو لیټ سپوز دا یو باډي ده اوکې جی په د باندې یو فورس لګي 5 نیوټن او دا د A نه ځي B ته لیټ سپوز it is covering displacement of 5 meter. اوکې جی نو اوس که زه ورک معلوم کم هغه به شي اف کاس تیټا ډي نو اف دی 5 اوکې د دوانو منځ کې انګل دی 0 ډیګري او ډسپلیسمنټ دی 5 نو دی مال راکړي 25 جول. د خبرې مطلب دا دی چې we are giving 25 joule energy to this body. اوکې we are transferring 25 joule energy to this body نو دا انرژي به د دې باډي کاینټیک انرژي سیوا کوي. پوه شو په خبر پازیټیو ورک مینس دیٹ وی آر ګیوینګ انرژي ټو د باډي چې موږ باډي له انرژي ورکو موږ ورته انرژي ټرانسفر کوو. سیملرلی اوس راځو نیګیټیو ورک ته چې د نیګیټیو ورک څه مطلب دی. نو ملګرو څنګه چې موږ وویل چې د پازیټیو ورک مطلب دا دی دیٹ وی آر ګیوینګ انرژي ټو د باډي نو د نیګیټیو ورک نه مطلب دا دی چې یاره وی آر ټیکینګ انرژي فرام د باډي. نو چې کله موږ د باډي نه انرژي اخلو نو د باډي کاینټیک انرژي به کمیږي. ګوره دا د کانسپټ دی. Negative work means that we are taking energy from the body. The negative work मतलब دا دی that we are taking energy from the body چې موږ د باډي نه انرژي الو راځي چې دا زده کو. لیټ سپوز دا یو باډي ده او دلته د کاینټیک فرکشن ویلیو ده کویفیشنټ اف کاینټیک فرکشن ویلیو ده لیټ سپوز 0.1 او ملګرو دا باډي د A پوینټ نه ځي B ته. اوکې جی زه اوس ویم چې ته ورک معلوم کا ډیو ټو فرکشن فورس کاینټیک فرکشن فورس د وجې ورک معلوم کا او لیټ سپوز دا ډسپلیسمنټ چې کوم دی دا کور کوي 5 میټر. څونه کور کوي جی 5 میټر. لیټ سپوز د دې بال ماس چې کوم دی هغه 10 کیلوګرام دی. نو اوس ګورو ملګرو ګوره دا یو لیول سرفیس دی نو په دې کیس کې چې کوم د باډي ویټ دی هغه د نارمل فورس برابري
او موږ ته پته ده چې د کاینیټیک فریکشن ویلیو چې کوم دا برابر ده د میو کې ان اوکې جی خو چې کله یو لیول سرفیس نو نارمل فورس بیا د باډي د ویټ برابري نو د میو کې ویلیو د 0.1 او ویټ برابر دی د ام جی ام 10 دی او جی هم 10 بوالو نو 100 ملټیپلایډ بای 0.1 به مال آنسر راکړي 10 نیوټن اوکې جی د خبرې مطلب دا دی چې دې طرف ته کم فریکشن لګي هغه 10 نیوټن دی هغه څه دی جی 10 نیوټن دی اوس زره دغه فریکشنل فورس د وجې معلوموم ورک نو دا به شي اف کې کاس تیټا डी نو ورک برابر شو د اف کې ویلیو څه ده اټ از 10 اوکې د فریکشنل فورس او د ډسپلیسمنٹ په منځ کې انګل دی 180 ډیګري او डी دی 5 نو 10 ملټیپلایډ بای 5 به 50 شي او کاز 180 ماینس 1 دی نو دی مال آنسر راکړي ماینس 50 جول د خبرې مطلب دا دی چې وی آر ټیکینګ ماینس 50 جول انرژي فرام دس باډي اوکې سیملرلی ملګرو لیټ سپوز زه ویم چې په دې پرابلم کې یو بل پوینټ ایټ کو لیټس په دې ځکه اپلایډ فورس چې کوم دی هغه لګي 10 نیوټن څه لګي جی 10 نیوټن ماینس 50 جول یاد ساتئ اوکې ورک ډیو ټو د فریکشنل فورس چې کوم دی هغه ورک ډیو ټو دس فورس راغی ماینس 50 جول اوکې وی آر ټیکینګ انرژي فرام د باډي اوس ګورئ ملګرو لیټس دس از 100 نیوټن اوس زه ورک ډیو ټو اپلایډ فورس معلوموم دا به شي اف اپلایډ کاس تیټا डी اوکې نو ورک برابر شو د اف اپلایډ ویلیو چې کوم دا هغه د 100 and د فورس او د ډسپلیسمنٹ ویکټر په منځ کې کوم چې ما 5 اغسته څه دی جی 0 ډیګري نو کاس 0 ډیګري ملټیپلایډ بای 5 کاس 0 د 1 برابر دی 100 ملټیپلایډ بای 5 په مال آنسر راګي 500 جول د خبرې مطلب دا دی ملګرو چې دا اپلایډ فورس چې دی دا په د پازیټیو ورک یعنی منګه دته 500 جول انرژي سپلای کو د دې د وجې به د کاینیټیک انرژي سیوا کیږي جبکې د فریکشنل فورس د وجې د ورک ته ماینس 50 جول یعنی فریکشنل فورس د دنه انرژي اخلي نو د کاینیټیک انرژي به فریکشنل فورس کمای جبکې د پازیټیو ورک چې کم دی د وجې به د کاینیټیک انرژي سکیږي دا به سیوا کیږي نیټ ورک کوم دلته وګورو نیټ ورک چې کم دی نیټ ورک بدل تراشي پلس 500 او ماینس 50 جول نو نیټ ورک بدل تراشي 450 جول نو نیټ ورک دلته چې کم کیږي هغه 450 جول پازیټیو ورک کیږي سو نننی لیکچر کې مونږ ډېر امپورټنٹ اگزامپلز زده کړل مونږ دا خبرې زده کړل چې د پازیټیو ورک نه مطلب دا دی چې we are taking energy we are transferring energy to the body and negative work means that we are taking energy from the body so in positive work the kinetic energy of the body will increase whereas in negative work the kinetic energy of the body will reduces it will decrease okay ملګرو مونږ د spherical shell دا example کو that is very much important د دې لپاره concept دا دی چې the component of force along the displacement vector are the component of displacement vector along the force vector okay thanks